سلامونه دوستانو. نن د دې کیمرې په سترګه تاسو ته زه لږ معلومات درکوم. نن سبا په دې واتساپ کې مسله راغلې ده څه بند شي کولو شي بیا بند شي په تلیګن سیسټم کې. نو تاسو زه دا معلومات درکوم چې بایي دا واتساپ چې دی یا فیسبوک شو دا څیزونه نه زما دي نه زما د پلار دي او نه دا ما خراب کړي دي. تاسو چې ځای بار بار راځئ او وروره بایي او دا واتساپ کې څه مسله ده څه مسله ده پلانکي رالیږلې ما ډینګري رالیږلې ما نو خدای خاطر وکړه یاره دا څیزونو کې مسلې ما نه دي راوستي. زه د دې استاذ نه یم. دا ما پسې مه راوړئ دا مسلې چې دا واتساپ زما بلاک شو دا بلاک شو څه بل سره پسې راوړئ څه سافټویر راوړئ څه بل څه شی راوړئ درله بیا وکړم. دا فیسبوک اکاؤنټ زما هیر دی زما پاسورډ هیر دی زما د جیمیل پاسورډ هیر دی. دا ګندونه پسې ورور تاسو څه راوړئ یاره دا څیزونه ما پسې مه راوړئ ما پسې کلیر کټ کار راوړئ او دا ما نه دي خراب کړي. ښه دا فیسبوک کې او دا واتساپ دا کمپنۍ والا پکې خپله مسله راوستې دا ما نه راوستې بایي. نو دا ګندونه ما ته مه راولئ. ښه دا واتساپ دا چې بین شو یا واتساپ کار نه کوي بایي پاکه خبره ده. په 100 ماډلو کې ویوو کې تر 8 ورژن پورې کار نه کوي صحیح ده او په 100 کې دا 4-5 ورژن 6 ورژن خو بیخي هغې اړومني نه دا پلی سټور بلاک کړي جملټې سیکورټي اپډیټ شوی د موبایل 13 14 15 16 او د آیفون 17 د پاسه او 18 د پاسه ورژنې لانچ شوي دي. نو هغې به دا 4-5 ورژنې هغې څه کړي. نو بایي د خدای خاطر وکړئ چې ما پسې دا مسلې مه راوړئ چې دا واتساپ زما بلاک شو خو شو چې بلاک شو مې راوړئ راپسې.